الصلاة والسلام عليك على رسول الله. إن شاء الله إسلام آباد ترقوت جديدة زاغنا غار سراج الحق. لبيك اللهم لبيك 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 الحمد لله ما طالبك والملك لا شكرك. تشاور دا زمو خو پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم کور مبارک او دغه حرم شریف ته غړې بیلډینګ ټول دنیا چې مو پیژنو او د دې خواته دا چې تاسو وینئ دا خړه دا یو دا ابو جهل مامونه دي بالکل په پړوس کې خواته دا ابو جهل کور او دا زمو جناب محمد رسول الله کور. اعلان کئی سبا ان شاء الله بس سعودی عرب کی روزہ دا ان شاء الله بس تراویح کی ان شاء الله اللہ قبول و منظور کی اللہ دے خلق و عبادت نو بخل دربار الہی کی قبول اللہ مول توفیق را کی مول خدمت را اللہ پہ عزت کی نور زیات والے ہو اللہ پہ مال کی برکت ہو بھی تصویر او مواقف محموله او ما الى ذلك من مسائل التواصل ينبغي عليه ان يحرص عائشة مسجد مكة مكرمة سيدنا عائشة رضي الله تعالى عنها وسلم وبارك على الحبيب سيدنا عائشة رضي الله تعالى عنها مسجد مكان معظمي ترغلم لدميتي رغوكو دا إحرامي وطلو بس بيا عمري لازم الله تعالى دي وخبر الدري لعكي قبل ومنظور كي لك السوق في السعودية عرب كي ندا دي بحرم كي وعيشي مسجد تا دا مقام دي سيدنا بإحرام تلي او بيا عمري لزي الله دې زموږ عمرې او عبادتونه ټول مسلمانانو قبول او منظور کړي آمين. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. حبيب دا عرفات غونډۍ ده تاسو کتی شئ دلته او الله د دې خرکبې د خاطره السلام عليك يا رسول الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم رضينا وعليك السلام وانا بس روزة مباركة سلام ومولو
المدينه المنوره بدرا ولا في الشارع السلام عليك يا رسول الله وراك دي المدينه المنوره كدير شمر غيدي خا ما شاء الله ما شاء الله مدينه منوره منوره كي لجناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مؤذن حضرة بلال رضي الله تعالى عنه ونم بمدينة منورة كيولوي مسجد غير مشهور جمعان ده ده مدينة منورة كم حرم ده مسجد نبوي ده غير خواتا ويو كيلومتر باس لكي السلام عليك يا رسول الله ده كم مسجد كم ده ده كم مسجد ده ما شاته ده مسجد جمع ده اولانه جمعه نبی صلی الله علیه و سلم دلته پړاو کړو په دې باندې اوس دا جمعه جوړ شوی چې دې ته جمعه مسجد وایي مسجد جمعه مدینه منوره مدینه چلو ٹھیک ہے مزے کرا تا ہے بس اس کو بڑا فوٹو پہ جاتا دیکھو تے اللہ تعالی نے بتایا منوره کی کتا هر ذکر اوار میں کتا ته بڑا گفت ملاوی کی دفتر راي او زه په ایوب انصاري مسجد قبا چې کوم دی هغه درغله کوم په لار کې را دلته په لار شي خلک تاسو به مينت کوي چې یاره زما په دسترخوان کې نه او د مدینه منوره خلک په انتهایی میلمه دوست خلک ته ډېر زیات ښه خلک ته او د هغې وجه همدا ده چې نبی صلی الله علیه وسلم د خلکو دعا کړې ده د دوی د امن لپاره د دوی سره هر قسمه د ژوند ضرورتونه شته او ډېر مینه ناک خلک ته الله تعالی دې دغه مېلمستیا چې کومه د مدینه منورې خلکو د الله دې په ټولو مسلمانانو کې پیدا کړي آمین مدینه منورې کې زما ټایم پوره شو زه واپس کوم مکې ته ځم عمره کوم بلا خو د مدینه منورې چې کوم خوند او مزه ده زه تاسو ته یادوم دن اعلی حبیبی کا خیر پی کلی ہیمی मूवी याद हो गई पूरा पश्चिम ना वो पुलिस में था पुलिस का कमरेड कोई क्या बर्दाश्त कर पूरा कर रहा है الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله الله حبيب دانير جيكم دا نير زوبيد عليه कौन किधर देख रहे हो
جناب محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام ایک رؤوت نگوار دیر وقت سیدر پر مشکل ہے بلکی عملی جا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد جناب محمد رسول الله أولاني وهي دلدنا جسولة اقرأ اسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي ماشاءالله د مکې معظمې خپل یو خوند دی، خو خاص د غار حرا خپل یو خوند او مزه ده. د ځای نه حرم شریف هغه دا ښکاري، دا غار حرا هغه ځای دی کوم ځای کې چې په نبي علیه الصلات وسلام باندې اولنۍ وحي نازل شوې وه، اقرأ باسم ربک الذی خلق. غار سور ته روان یو. دا د غار سور غر دی، خړ غرونه دي ټول. وایي کله چې دا غرونه پیدا شو، الله پاک پیدا کړل په خپل قدرت سره، نو د غرونو الله پاک ته وویل چې موږ خو ډېر زیات د خړ د غرونو په موږ کې چینې شته، نه په موږ کې ونې بوټي شته، نو موږ له به څوک ګوره که راشي. نو الله پاک ورته ووي چې تاسو خړ کاڼي خړ غرونه، خو د ټولې دنیا خلک په تاسو ته راځي. نو واقعي نن دا ټول دنیا مسلمانان د هر ملک هغه دې غرونو ته راځي او دلته خپل زیارتونه کوي. دا غاری سور دی کوم ځای چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه په دې غار کې درې ورځې سبا کړې. راځه چې په کوم مقام ناست یم، دا د غاری سور غر دی. هغه ټاور چې ښکاري دا د خانقابې ټاور دی. هغلته بل یو ټاور ښکاري، هغه غاری حرا ده، هغه راغه سره. او دا ملامخ دا ډاک چې ښکاري تاسو ته دا مزلفه ده، دې شاته مینا ده، دا سپین سیزونه چې ښکاري دا مینا کیمپونه دي. او بیا شاته هغلته هغه عرفات دی، شاته عرفات دی. دا د دې غاری سور نه دا ټول ایریا ښکاري. او دا ځای به الله دې زمونږ راتله قبول او منظور کړي، آمین. أشهد